بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سهار په خیر دوستانو. اکثره خلکو نه دوستان کمنټ راځي چې ډیر زیات فوکس په پښتو فارسی ژبه وسی، بعضی دوستان په انګلیسي باندې وای. نو هغه تیر درس د پښتو ژبې چې مونږ تر سٹارټ نه اخیستی یو، تر اډ فیل سپلیټ او ترانسپوز پورې ویلی یو، هغه ته به ادامه ورکو په پښتو ژبه باندې. یو له آپشن بل چې سورت او فلټر په نوم باندې یادېږي په ایکسل کې بل هم شته چې په هغې باندې مونږ خپل معلومات منظمولی شو او هغه کولی شو په دې باندې فلټر اپلای کو. هغه باندې به اوس شروع کو. نو دې دپاره راځو که غواړو چې فلټر اپلای کو، یو اسانه لاره دا ده چې کنټرول شفټ ال ډایرکټ فلټر اپلای کیږي. نو دغه نښې به دلته راشي، دا د فلټر نښې دي، کولی شي دلته فلټر وکړو. کنټرول شفټ ال بیا وایم دا له منځه ځي. خو راځو عادي لارې ته. هوم، په هوم ټاب کې سورت اینډ فلټر لرو. په دې کې کولی شو چې اول که په هر څه مې چې کلیک کړي وي، دلته ما کلیک کړي په دې کټګري کې ده، نو زه به سورت A to Z کم. وګورئ دا نمونه له A نه تر Z پورې منظم شول، یا الف تر یا پورې منظم شول. که غواړم چې د دې سرچپه Z to A فلټر کم، نو په دې باندې بیا کلیک کوم. نو هغه نمونه چې له Z طرف نه شروع کیږي به اول او د A طرف نه هغه به آخر ته راشي چې دې ته مونږ سورټینګ وایو. یا په اعدادو هم کولی شم، دلته کلیک کوم، بیا راځم سورت A to Z. وګورئ کمترین عدد اول، ورپسې بیا همدا شکل باندې زیاترین عدده پورې تر آخره پورې. او کولی شم چې سرچپه دې هم وکم چې زیاترین عدد اول او کمترین عدد آخر. دا یو د سورت هغه دی چې کولی شو په عددو باندې او په نومونو باندې سورټینګ وکړو. له دې سره په ډېر اسانۍ سره موږ خپله ډیټا سورت کولی شو. یا که غواړم چې فلټر یې کم، کولی شم بیا کنټرول شفټ ال فلټر ورکم. غواړم هغه عدد راته معلوم کی چې دلته یې زه انتخابوم 100,000 10,000. اوکې کوم یو فلټر دا اپلای شو چې عدد د 100,000 او 10,000 انتخاب کړل. کلیر فلټر سره بیرته ختمیږي. او یا که غواړم په نومونو باندې، دلته کولی شم سرچ وکم، وایم هر جي کې چې A استعمال شوې ده، یا دلته A انتخابوم او اوکې کوم. وګورئ کوم عددو کې دلته چې کوم نومونو کې چې A استعمال شوې ده هغه دلته پکې راځي. یا خپله کولی شم دلته نور فلټر اپلای کم، بیګینز ود په کوم عدد چې شروع کیږي. زه کولی شم دلته وایم هغه عدد چې S سره شروع کیږي، هغه نمونه. نو دا به دلته ماته هغه نمونه فلټر کی. مختلف آپشن په فلټر کې شته، خو دا به مونږ کله چې هوم ټاب وایو فلټر ته به راځو او دې ډیټا باندې به کار کوو. دې نه لاندې راځم په نیکسټ سټپ کې دلته مونږ سره په کلر یا رنگ باندې منظم کول دي. که چیرته وغواړم چې رنگ واخلم یا ډیټ واخلم، نو د دې لپاره دین استفاده کولی شو. اول راځم تاریخ ته. دلته که وګورئ تاریخونه 25 40 22 28 منظم نه دی تاریخ. نو د دې منظم کولو لپاره دلته سورت آپشن شته ده. A to Z ورته ورکوم او کمترین تاریخ یعنی زوړ تاریخ، ورپسې بیا آخرین نوی تاریخ. د دې سرچپه هم کولی شو. اوسنی تاریخ ورپسې آهسته آهسته هغه تاریخونه چې شاته راځي، دا په هغه باندې مونږ سورټینګ وکړه په تاریخونو باندې. په رنګ باندې څنګه کولی شو؟ زه غواړم کوم یو چې دا سپین رنګ لري له ټولو نه دی اول راشي، دلته سورت بای کلر. که چیرته نو فل ورکم، هغه عدد چې سپین هغه دي ابا اول راځي. او که چیرته دا بل رنګ انتخاب کم، هغه عدد چې زیړ رنګ لري هغه به له ټولو نه مخکې راځي. نو په رنګ باندې هم کولی شو چې فلټر وکړو. همداسې کولی شو چې اوریج پکې واخلو، اوسط پکې واخلو. اوسط هم دلته کولی شو چې مونږ واخلو. د دې لپاره راځم فلټر ته. په فلټر کې دلته اباو اوریج هغه عددونه اول د دې اوسط راخلي چې د اوسط نه زیات دي، هغه عدد راته ښیي چې 3860 د 3015 او 5050 له
اوسط نه جګ عادات دي. کولی شم بلو اوریج واخلم، له اوسط نه ټیټ هغه عادات دي 2112 1114 یا 1411 1528 او همداسې کولی شم چې کلیر فلټر بیرته یې ختم کړم. دغه علاماتو ایسته کولو دپاره دلته په هوم ټیب کې فلټر آپشن ده، دا ختمولی شئ، دا هم کیږي او داسې هم کولی شئ چې کنټرول شفت ال. دا و د سورټ او فلټر معلومات. راځو دویم هغه ته ټیبل ته. که چېرته وغواړم چې یو ټیبل جوړ کړم نو هغه هم دلته کولی شم، چون ما ټیبل جوړ کړی دی تیار، د ټیبل په فارمټ باندې دی، ځکه دلته ما ته صرف بیا ډیزاین راځي، نور څه هغه نه راځي، ځکه چې ما الریډي مخکې له دې نه ټیبل ته کنورټ کړی دی، ما په ټیبل استعمال کړی دی. که زه یو څه معلومات ولرم دلته به جوړ کړم. یو څه نومونه دلته ورته ورکوم. نو د دې یو څه مصارف هم ورته ورکوم. let's say for example 50,000. نو که غواړم چې دا ټیبل ته تبدیله کړم، دا کولی شم په اسانۍ سره یو ټیبل اضافه کړم. انسرټ منیو ته راځم او دا ټیبل انتخابوم او اوکې کوم. یس وګورئ یو ټیبل ته تبدیل شو. ډیر په اسانۍ سره یو ټیبل ترېنه جوړ کړ. دلته بیا نور فارمټ هم شته، هر فارمټ انتخابوئ. کله چې دا انتخاب کړئ دلته به د ډیزاین آپشن انتخاب شي، په دې کې کولی شو چې مختلف ډیزاینونه انتخاب کړو چې کوم رقم د مونږ په کار وي. دې نه لاندې په ټیبل کې نور هغه هم لرو. که چېرته غواړو چې عادات سره جمع کړو، ټوټل یې کړو، د دې دپاره اسانه لاره ده، نو کولی شو چې دا دلته سره جمع کړو. د ټوټل دپاره دلته په آخر ټوټل کې الټ ایکول ټو کلیک کوم او انټر کوم. وګورئ ټوټل اتومات په دې ځای کې جمع کړل، چې دا هم یو لاره دی جمع کولو د اعدادو د اسانه لاره، چې ډیر کم وخت سره کولی شي چې حساب وکړي. راځو د ټوټل رو ته راځو. ټوټل رو هغه رو ده چې دلته په آخر کې مونږ اضافه کوو په یو ټیبل کې. کله چې مونږ ټیبل ولرو، هر ټیبل کې چې غواړو چې ټوټل رو راولو، نو دلته کلیک کوو. دې سره ډیزاین آپشن انتخابیږي، دلته راځي، صرف دلته یو کلیک کوو، ټوټل رو. ټوټل رو به دلته کې خپله اضافه شي. دا هم یو لاره ده چې مونږ کولی شو د دې نه استفاده وکړو. یا غواړم د دې فلټر وکړم، هم کولی شم چې دا فلټر کړم. نو په فلټر کې بیا راځم همغه آپشن ته، اباو اوریج، هغه عادات به راواخلي چې اوسط نه بره دي، او بلو اوریج هغه عادات به راته وښیي چې له اوسط نه کم دي. او یا که غواړم چې جمع یې کړمه، دا صرف انتخابوم. دلته وګورئ 4000 به کېږي او ټوټل کاونټ یې 8 دی. 4000 چې تقسیم پر 8 شي، اوسط یې 3000 دی. نو دې ځای کې هغه اوسط هم راوباسي چې عدد 3000 راځي په دې مثال کې. دې نه بعد ډراپ ډاون لرو چې غواړو کوم لیست جوړ کړو. ډراپ ډاون دا هم کولی شو چې په دې ځای کې اضافه کړو. مثال په طور زه غواړم چې داسې یو آپشن ولرم چې میټ انتخابولی شم، یا بیکري انتخابولی شم، یا پروډیوس انتخابولی شم، چې دې ته مونږه هغه وایو ډیټا ولیډیشن، چې مونږ کولی شو له ډیټا ولیډیشن نه دا دلته اضافه کړو. د دې دپاره دا زه انتخابوم کوم ځای کې چې غواړم دا اډ کړم. نو ډیټا منیو ته راځم، دلته لرو ډیټا ولیډیشن.
په ډیټا ویلیډیشن کلیک کوم نو غواړم چې که چېرته دلته نوم اگزامپل هغه به ورکړم MTN انتخابولی شم AWCC انتخابولی شم روشن انتخابولی شم او اتصالات خپل والیډیشن چې دی موږ به دا جدا درس لرو په والیډیشن باندې ډیر زیات کار لري یو مشخصه ویډیو به خاص په والیډیشن باندې وي نو دا اوکې کوم اوس وګورئ دلته په لیست کې غیر له دې شرکتونو نه بل شی نشم انتخابولی که چېرته زه بل شی لیکم او انټر کوم ایرر به ورکوي دې ته موږ ډیټا ویلیډیشن وایو چې موږ خپله په دې کې ډراپ ډاون لیست جوړ کړ دا چې کله کلیک کوو یو لیست راځي او لیست نه انتخابوو چې دې ته موږ ډراپ ډاون لیست وایو د ډیټا ویلیډیشن نه اضافه کیږي بله لاره دا ده که موږ ډیټا ویلیډیشن نه کوم لیست ولرو هلته خو موږ خپله ټایپ کړ کولی شو له دې ځای نه دې لیست کې اضافه کړو له دې ځای نه راخلم او دا انتخابوم او اوکې اوس به ضرورت لیکلو ته نه وي خپله هغه ځای نه له لیست نه م راواخیسته دا کوم لیست دلته پروت دی دې کې چې کوم شی دی که دلته زه دا تغییر کړم لیټس سی دا چینج کوم MTN روشن AWCC نو اوس دلته په دې کې هم دا تغییر کیږي زه خپله لیست مې ورسره تغییر کړ هغه عادات چې موږ مخکې کلیک کړي دي هغه نه تغییر کیږي خو کوم یو چې نوي راځي هغه به موږ کولی شو اوس بیا موږ بل نوم نشو ورکولی تر څو پورې چې دې درې لیسټونو نه انتخاب نه کړو نو د اوس دپاره همدومره بس ده بله ویډیو به انشاءالله ډېر ژر تاسو ته راورسیږي ډېره زیاته مننه د دې نه دلته ما سره وی په دې ویډیو کې او هره پوښتنه چې وي لطفا ما نه کولی شئ پوښتنه وکړئ مننه شکر